دغه انسان کوم چې تا پیدا کړی دی دغه انسان دغه اور ته بزغ ورزوما کم اور چې الله رب العزت جهنم اور پیدا کړی نو مونږ او تاسو ته پکار دی چې دغه دنیا کې مونږ ژوند تیرو یو مقصد او یو غرض او د غفلت د خوب نه ځان لږ بیدار نن چې مونږ معاشره کې وګورو هر یو انسان په دې باندې پوهیږي چې دا مرګ او ژوند شته او هر یو انسان دا مني چې په ما باندې مرګ راځي لیکن د انسان عقیده اعمال او د انسان هغه ایمان هغه انتهایی کمزور دی اصل کې اوس مونږ ټول دلته راغلي الله رب العزت داسې هم کولی شو چې دغه ټول انسانانو ته په یو ځل په یو ځای باندې مرګ راولي لیکن الله رب العزت داسې نه کوي الله ته څه مشکل دی چې الله پاکه مرګ خوس یې شته څوک نن مړ کېږي څوک سبا څوک بله روز نو الله پاکه دا ټول دنیا والا خلک یو ځل ولې نه مړ کېږي الله ته خو څه مشکل نشته لیکن الله رب العزت دنیا کې دغه انسانانو ته یو پیغام ورکوي یو سبق ورکوي یو مهلت ورکوي یو چانس ورکوي چې انسانه سوچ وکړه که دغه دنیا کې په ټول یو ځای باندې مړ کړم څوک به پکې ګناهګاران وي او څوک به نیکان وي چې کوم ګناهګار خلک وي جهنم ته به ځي کوم نیکان خلک به وي مزې به وي جنت ته به ځي لیکن الله پاک فرمایي اے ګناهګارانو خلکو واورئ تاسو ټول ځکه په یو ځل نه مړ کومه چې الله وایي تاسو ته زه یو مهلت درکومه چې نن دغه جنازه په دغه قبر کې نن خښېږي نن دغه مړی دغه قبر ته کوزولی کېږي انسانه دې نه عبرت واخله دې نه یو سبق حاصل کا چې نن دغه انسان قبر ته لاړ شي او سبا ته به هم قبر ته ځي او نن سبا زمونږ معاشره کې د مسلمانانو هر یو انسان دا مني چې مرګ راځي خو که زه داسې ووایم دا به غلط نه وي چې الله رب العزت یو انسان هم زړه نه مني یو انسان هم نن سبا په معاشره کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زړه نه مني نن سبا اول زه او بیا وروسته تاسو ټول مونږ ځان ته مسلمانان وایو لیکن په حقیقت کې زمونږ زړونو کې هغه مسلمانیت او هغه صحیح ایمان په مونږ کې نشته اصل ایمان څه ته ویلی شي مسلم دغه لفظ د دې معنا او مقصد څه دی چې مونږ د الله رب العزت هر حکم هر فرمان هغه به مونږ منو مسلمان دې ته ویلی شي داسې ده مثال په طور باندې کلامې څوک دی چې د کلامې په ژبه پوهیږي او دغه کلام کې اوسیږي او دلته پیدا شوی دی هغه انسان کلامي وي داسې ده هم دارنګي چې اوس پیښور نه یو انسان راشي او دلته اوسیږي او هغه ځان ته وایي چې زه کلامي یم هغه کلامي کیدلی شي نه ولې هغې پیدایش دلته نشته هغې حقیقت دلته نشته هم دارنګي ما او تا تر هغې پورې کامل مؤمنین نه یو ما او تا تر هغې پورې کامل مسلمانان نه یو تر څو پورې چې مونږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هر حکم نه یې منلی تر څو پورې چې مونږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سیرت او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صورت اپناو کړی نه وي مسلمان دې ته نشي ویلی چې دومره مقبره د قبرونو نه ډک دی په دې کې انسانان پروت دی مونږ لس ځله په دې لار باندې تیریږو او بیا هم مونږ د الله رب العزت نافرماني کوو دې ته ایمان نشي ویلی ایمان څه ته ویلی شي چې د الله رب العزت حکمونه ومني ایمان دې ته ویلی شي چې د الله رب العزت هر یو حکم او هر یو فرمانداري تابعداري وکړي او زمونږ معاشره کې چې مونږ وکړو خاص کر نوجوانان او خاص کر مشران خپل بچو له د اسلام او د دین تربیت نه ورکوي دغه بچی چې کله لوی شي دیو نه بیا خپل پلار پیژني او نه بیا د مشرانو عزت کوي او دغه مشران نه په کشرانو شفقت کوي او نه دغه خپل بچو ته سم لار ښایي اصل کې هر جنازه کې هر مولا بیان کوي جنت شته دوزخ شته هر چا ته پته ده دا هر چا ته پته ده کنه او نن سبا هر څوک پیژني چې دا لار بد دی او دا ښه دی هر څوک پیژني چې الله رب العزت موجود دی اوس مونږ ته یو اهم کار پکار دی چې کله مونږ هغه اهم کار وکړو مونږ به ډایرکټ جنت ته ځو هغه اهم کار چې مونږ خپل دغه وجود د شریعت مطابق جوړ کړو او دې نه پس په خپل کشرانو په خپل بچو باندې مونږ نظر واچوو او بیا
د خپل بچی ته مونږ اسلامي تربیت ورکو خپل بچو مونږ د صحابه کرامو په نقش قدم باندې روان کو نن سبا زمونږ لباس زمونږ ناشته پاسته دا د انګریزو په شان دي څنګه چې دا مرګ حقیقت دی هم دارنګي دا هم حقیقت دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای من تشبه بقوم فهو منه یو انسان دی لس کاله منځونه وکي مولیان دلته شته اوري یو انسان دی سل کاله منځونه وکي یو انسان وړوکي ګناه ونه کي لیکن دغه انسان لباس دغه انسان چهره دغه انسان ناسته پاسته د دې سوچ دا د پیغمبر سوچ خلاف دغه انسان جنت ته نشي تللی بس زمونږ ایمان څه دی مونځ کول بس روژه کې روژه نیول بس دا زمونږ ایمان دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه فرمایي علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین په تاسو باندې هر هغه عمل لازم دی په تاسو باندې هر هغه کار لازم دی کوم چې ما او زما صحابه کرامو کړی ده لږ سوچ وکئ اوس به دغلته دا مړی خښ شي او دغلته به قاري صاحب محترم تلاوت به وکړي دغه قرآن به ولولي لیکن مسلمانه دا قرآن صرف دې دپاره نه دی راغلی چې ته صرف د مړي پو سر ته دغه قرآن تلاوت وکړه ما ورته څومره احترام وکړو دغلته دې مقبره کې چې کله مولا او طالب دغه مړي ته دغه تلاوت کوي ټول خاموش کینی ولی ځکه چې تاسو مجبوره یئ خفه کیږئ به نه ولی تاسو مجبور یئ پخپله نشي کولی خو چې کله بازار کې یو عالم تیریږي تاسو کم نسبت ورته کوئ کم نظر ورته کوئ دقه قاري چې اوس دلته تلاوت کوي په بازار کې هم دقه قاري وي چې تاسو ورپسې بدره د سپک سپورې وایې نو مونږ ته څه پکار دی چې د صحابه کرامو تعلیم مونږ زده کړو خپل بچو ته مونږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعلیم ورکو نن زما والد صاحب وفات شي زما نیکه وفات شي زما والده وفات شي څومره د افسوس خبره ده چې زه هغې جنازه نشم کولی دغه والد صاحب چې ټول عمر په محنت کې دغه بچو ته رزق ګټي چې کله هغه والد صاحب وفات شي بچه هغې جنازه نشي کولی څومره د افسوس مقام دی دا ولې دا ستاسو غلطي ده مشرانو دا ستاسو غلطي ده دغه بچو ته مدرسه کې داخله واخلئ دغه بچی ته اسلام وښایئ دغه بچی ته دین وښایئ هر څومره دولت وګټئ لیکن دغه به پاتې شي اوس دغه حاجي صاحب وفات شي دې نه به ډېر زیات جایداد پاتې شوی ډېر زیات دولت به پاتې شوی او یا به غریب وي که غریب وي بچو ته هېڅ پاتې نه شو که چېرته مالدار و هغه دولت هلته پاتې شو دې سره به څه شي الکیس من دان نفسه و عمل لما بعد الموت بهترین انسان هغه دی چې د مرګ نه مخکې تیاری وکړي د آخرت دپاره زمونږ دا سوچ دی بس دغه مړي دلته خښ شي خبره ختمه او مونږ به لاړ شو نه دې سره به حساب کتاب کېږي دې سره د وقت د بلوغت نه واخله تر دې وخت پورې د یو حکم تپوس به کېږي هغې خلاصۍ اونکې به څوکې هېڅ څوک نه وي تر هغې پورې چې الله ورنه راضي نه وي او بیا محترمو زما او ستا معاشره کې د بچي کوم حالت دی سهار مونږ اوسې دې بچي ته رزق ګټو چې کله ما او تا مړ شو درې ورځې به دغه بچي خفګان وکړي بیا ما او تا ته څوک دعا هم نه کوي او بیا چې کله یو مړی په قبر کې خښ کړی شي او بیا تر هغې پورې تاسو مه ځئ دغه مړي خوا نه قبر نه مه ځئ اے بچو خپل د والد صاحب د قبر نه تر هغې پورې مه ځئ تر دومره ټایم چې یو اوخ ذبح شي اونټ یو اوخ حلال کړی شي غوښه یې ټکړې ټکړې شي او بیا هغه تقسیم کړی شي دې کې کم سې کم دوه درې ګنټې لګي او ما او تا دغه پلار چې ټول عمر زما استاد دپاره ځان کړولی او دغلته مونږ خښ کړو قاري صاحب تلاوت وکړي ما او تا پلار پرېږدو ولاړ شو ما او تا مسلمانان یو د انسان د خپل والد صاحب او خپل مشرانو سره وفاداري څومره ده دومره ده چې یو دوه درې ورځې خفګان به وي او چې څنګه خښ شي بس پرېږد به دي ولاړ به شي محترمو دا دنیا او هغه دنیا کې ډېر زیات فرق دی مونږ ته پکار دی چې مونږ د خپل کشرانو اسلامي تربیت وکړو مونږ د خپل کشرانو ته قرآن و حدیث وخایو مونږ خپل کشرانو ته دینی اسلام وخایو چې سبا ما او تا ته او یو بله خبره یاد وساتئ چې کم یو انسان خپل بچی د قرآن حافظ جوړ کو د قرآن او د حدیث عالم جوړ کو
تر قیامت پوری که دغه بچه سمر تلاوت کوي د دې سمر شاګردان وي دینه سمر دین بیانیږي دغه پلار ته به اجر رسی او چې زمونږ کلامیانو په شان دي والدین پټه به خرڅ کی او بچی به یو گاڑی واخلی او بیا هغه موج او مستی او نشه او تماشې کې لګیای چې سمر غانی اوریدل کېږي په دغه گاڑی کې یا ورته یو دکان واچای او په دغه دنیا کې په دغه دکان کې څومره حرام پیسې ګټلې کېږي یا یو بل کار وګوري خپل بچی ته هغه څومره پیسې ګټي تر قیامت پورې چې څومره کمانه راځي د دې عذاب به دغه پلار ته رسي دا مونږ تاسو سوچ کړی دی او زمونږ خصوصا زمونږ د مشرانو او زمونږ د معاشرې خلکو ایمان اسلام او پیغمبر او الله درې ځایونو کې مونږ پیژنو یو چې کله مړی وشي یو چې کله خیرات وي او یو چې کله جومات ته مونږ لاړ شو دې نه علاوه مونږ د الله او د پیغمبر یو حکم هم نه منو لنډ مثال زمونږ د کلام په معاشره کې څومره فحاشي څومره بېدیني څومره د الله پاک د قرآن حکمونه ماتیږي چا یو راغی او کشران منې کړل دا اسلام دی دا دین دی محترمو نن سبا سوچ وکړئ چې ما او تا یو لار بند کړو هلته ما او تا لرګي کېږدو یا یو دیوال ولګوو او بیا هغه دیوال له پاسه چې څوک اوړي په هغه لار باندې ما او تا ورسره جګړه کوو چې دا لار ما بند کړې ده ولې په دې لار باندې راغی داسې ده که نه د جواب وکړئ داسې ده اوس سوچ وکړئ چې الله رب العزت ما او تا ته یو بونټر ښودلی ده الله پیغمبر ما او تا ته یو حد کر ښودلی ده چې بنده دې حد نه به نه کراس کېږي او چې کله څوک د الله رب العزت هغه حد پرېږدي نو بیا ما او تا ولې ورسره رشته داري کوو بیا ولې ما او تا مخنیوی نه کوو بیا ولې ما او تا ته غیرت نه راځي که څوک زما د پلار ګروان ته لاس واچوي که څوک زما نیکه ته کنځل وکړي که څوک زما دین ته سپک که څوک زما یو ورور ته کنځل وکړي ما او تا جګړه کوو لیکن مسلمانه زما ستا ایمان څومره دی زما د قرآن حکمونه ماتیږي صبر وکړئ زما ستا د قرآن حکمونه ماتیږي زما ستا د اسلام حکمونه ماتیږي ما او تا غفلت کې وخت تیرو دا ولې آیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیا تاسو ته راځي که نه جبرائیل علیه السلام به تاسو ته کوزیږي محترمو د الله رب العزت پکه ډیر زیات مضبوط وي لیکن افسوس په هغه خلکو راځي ستاسو د ګناهګارانو وجې نه زمونږ په شان ګناهګارانو د وجې نه الله رب العزت دغه نیکانو ته هم عذاب ورکوي نو مونږ ته پکار دی مسلمانانو خپل معاشره کې مونږ اسلامي تربیت ورکو لنډ یو مثال تاسو ته وایم لنډ یو مثال افسوس مقام دی دغلته څومره مولیان چې راغلی دي څومره حافظان چې راغلی دي څومره قاریان چې راغلی دي دیو دي وس دغلته جنازه ونه کې دغلته تلاوت ونه کې یو انسان دی پاس یو دغلته تلاوت وکړي هغه کسانو نه علاوه چا چې قرآن ویلی دی څوک ویلی شي بالکل نشي ویلی ما ته و تا ته پکار دی چې مونږ د عالمانو قدر وکړو د حافظانو قدر وکړو خپل بچی نه عالمان جوړ کړو خپل بچی نه طالبان جوړ کړو خپل بچی ته اسلامي تربیت ورکو ورکو به کړي انشاءالله او محترمو مرګ اسیا مشته څنګه چې اوس په دې ټایم کې ستاسو ایمان مضبوط دی پته لګي مسلمانانو اوس په دې ټایم کې ستاسو ایمان بالکل الله رب العزت طرف ته متوجه دی په دې ټایم کې ستاسو په ذهن کې دغه آخرت دی هم دارنګي مسلمانانو چې دې ځای نه لاړ شئ بیا هم د قشان د ذهن سازي وکړئ تاسو بیا خپل معاشره وګورئ کوو به کنه انشاءالله الله رب العزت دې مونږ ته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په تعلیماتو باندې د عمل کولو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.